بیا دې په وطن شپه راوسته زمونږ خواست یم ورځ هم شپه وي شپه خواست یم پسې شپه وي ځم چې ځان په دې خوراک څه پیدا کړم څه خبره ده ځوانه خدای دې په ځوانۍ کې برکت واچوه ما وې چې 10 روپۍ دې راکړې وای بېګا ته په کور کې هېڅ هم نه لرم چې یوه وچه ډوډۍ ځان پکې واخلم ځه ورک شه یو خو تاسې نه موږ تنګ راغلي په هر ځای کې تاسې خولې نیولي ودرېږه ځوانه زما خبر ته غوږ ونیسه زه دومره اوزګار نه یم ازر کوه خبره کوه څه خبره ده ګوره ځوانه خبره مې دا کوله چې بېګا ته په کور کې هېڅ هم نه لرم د خدای لپاره خدای په خاطر یو څه راکړه بېګا مې څه نه کړي چې یو وچه ډوډۍ خو ځان پکې واخلم اخر ځوان یې سوالګر خو مې ډېر لیدلي خو تا رقم سپین سترګه سوالګر مې اوسه په نه ده لیدلی په سترګو خو څه نه وینم خو د اواز راته ښکاري چې ډېر ښکلی ځوان دی په خدای چې شرم یې چې ښی لاس تېرېږي خیر دی 10 روپۍ راکړه ته خو ډېر سرزوره یې پیسې لګي نو ډېرې در کوم خو په یو شرط باندې ته شرط ووایه زما شرط دا دی چې زما په ګیره به لاس تېری چې څومره ویښتان لاس ته درغلل دومره پیسې در کومه دا خو اسان شرط دی کومه ده ستا ګیره ګیره مې دغه ده دا خو ګیره نه ده ما ته څنګه ښکاري کومه ده په دې باندې ښه ویښتان نشته ته ډېر بدبخته یې زما د ګیرې ویښتان خو بختورو ته په لاس ورځي ای های بدبخته انسانه های های زما نه غټ بدبخته خو ته یې هغه څنګه هغه داسې چې ته کوسه یې په ګیره یو ویښته هم نه لرې کوسه یې سوالګر نه ده سم پاړوګر ده پاړوګر نظیر د لګیږي پلیا راونی وطن وینه کوم څه غرزولای وای کلوس قدر مو ته زه چه کړه خیر دا وروره فکر مې نه و ولګېدې خوښ خو نه شوې بله ورځ پلیا راسیخته کنه دا رب د څوک ووایي چې بیا د علاج نه کېږي ته خو په بخښنه نه پوهېږي قسم د یو څوک دې ووایم که نه ګردیز ته دې ورسومه څه سوچ دې کړی نه ته به ځون ته غوره وې والله چې یو څوک دې ووایم په لوګار که خربوزي ښکوال کې یې دا خلک را مو ته جادوګر برېښي دوه مونده ته راونومئ دوه مونده ته ویهنه ورسره ته ودرېږه د تمه د دا ګاډي صحیحوي د دوه مونده پره خو موټي کړي ورته یوړه غونډه د کا بلوکي کته دي بیراله ای پګولي ډېر نیغېږه مه ای څڼیواره ته یې ډېرې جګ صبر دا مو چېر ورکړه یو خلکو پرېږده څه خبره ده کته یې ژوندونه یو ګردیز ښایي بل لوګار ښایي مو په فکر چې تاسې مو ته جادوګر وبرېښېدی د دوه مونده په پلمه ورودو مړی وشم نه ختمه شو یو غوړه غوندې چې تا ودرېږه که سړی مو خواښه دوست ته وګوره